درنو دوستانو سلامونه می قبول کئ. د محمد زاده اګره په کیس کې نوې پیشرفت شوه ده چې همدا اوس یو تازه خبر وایرل شو او زمونږ مخې ته هم راغی چې د هغه قاتلان ونیول شول او هغه میډیا ته او عوامو ته هم وړاندې شوی دي چې تاسو یې تصویرونه په سکرین باندې هم لیدلی شئ. داسې ویل کیږي چې دا کسان د نشئ خرڅوونکو موادو والاو کسانو سره لاس لري او د هغوی په مرسته باندې د محمد زاده اګره قتل شوی دی. دا دوه کسان چې د یو نوم زبیر دی چې د حبیب الرحمن زوی دی او د بل نوم داود دی چې د یوسف زوی دی د خاکوټ اوسیدونکي دي چې د ملکن علاقې سره تعلق لري. د دوی نه هغه اسلحه هم برآمد شوې ده چې دوی پرې محمد زاده اګره وژلی و او ورسره هغه موټر سایکل هم برآمد شوی دی چې دوی د ځان نه څادرونه تاو کړي او په دغه موټر سایکل باندې ناست و. د لیویز مشر وایي چې دوی خپل جرم هم منلی دی او په ډېرې کامیابۍ سره لیویز دغه دوه کسان نیولی دي او د قانون منګولو ته سپارلی دي. د لیویز مشر وایي چې موږ به د عدالت ته سپارو او هغوی به ډېر زر فیصله وکړي او دوی ته به سخته نه سخته سزا ورکړي او سخته سزا به ورته واورول شي. هغه دا هم ویلی دي چې موږ کوشش کوو چې د محمد زاده دغه میشن جاري وساتو او موږ خپل ټیم له دا نوم هم ایښی دی چې د نشئی توکو په خلاف کار کوي. د هغه ټیم نوم هم محمد زاده اګره ټیم دی چې د نشئی توکو په خلاف باندې کار کوي. دوی وایي چې موږ به هیڅ یو داسې کس پرې نږدو چې هغه زموږ علاقې ته او امن ته او نوي ځوانانو ته نقصان رسوي. درنو دوستانو دا هغه قاتلان دي چې تاسو یې تصویرونه هم په سکرین باندې لیدلی شئ. د ویډیو د کتلو مو ډېره مننه کوم.